راس دليل علي خبره لي وات خوب مشي ولا لا علي شي ما دايوتوش بيدا شي علي لا شي راس دليل علي خبره لي هر کمر بند کې د مرمای په ځای زه ګلونه وا دا لوته دی خیال حرفونو کې رنگونه وینم دا لوته دی خیال حرفونو کې رنگونه وینم په سره بیند پر پرکو وزرونه وینم وا وا به ویم تاسو دا لوته دی خیال حرفونو کې رنگونه وینم په سره بیند پر پرکو وزرونه وینم او زاغ مخ کې تقدس محسوسوم د وحي زاغ مخ کې تقدس محسوسوم زاغ مخ کې تقدس محسوسوم د وحي زاغ ستر لیکل آیاتونه واه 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 او ولی حیران شم زه خدا نشوم ډوبه کوم ولی حیران شم زه خدا نشوم ډوبه کوم د مې کدې په الماری کې کتابونه وینم ډیر ښه زه خدا نشه هم ډوبه کوم د مې کدې په الماری کې کتابونه وینم اوس خو مخونو کې صاحب آینه وینم اوس خو مخونو کې صاحب آینه وینم اوس خو مخونو کې صاحب آینه وینم آینو کې به تر څو پورې مخونه وینم واه ډیر ښه زبردست زما وګونو په نغمو پسې د سترګې زه له هر سازه لړزیدلي اوازونه وینم تازه کله کله ځان ته ور څرګند کړم سر تازه کله کله ځان ته ور څرګند کړم تازه کله کله ځان ته ور څرګند کړم سر بیا دې خالی البم کې هم بلا عکسونه ډېر ښه ډېر زبردست.